ماجی د اسپو د شوق در کې څنګه او د کله نه سٹارټ شوی دی دا شوق خو زمونږ د پلان نه کې شوق تر روان دی او دا غي نه رسو دا ټول ډرامو موږ وکړه نه کې اسلامي د غړي او غاسونه مسونه موږ وکړه د اسلامي د غم په کې وکړه نه غي نه رسو دا شوق ډیر زیات شو بل دا شوق بس اوس کو د نور زناور په شانتي داس پم تا سراغه سیمینه وی کنه او د دې هډیره زیاته مینه دا اوس د بهار د چزراشم د ماته आवाजونه کوي چې کله دې په زو سیکل پیړای کې کینم او واګي ور پسونی سم دا پوهی چې ما په نه کیناسته نو د دې مینه هډیره ده کنه د دې خوراک څه دی د لمون چڼې ورکاو اګا ولا ورکاو ولسا ولا ورکاو خوګولي ولا ورکاو د دې ډیر غټ خوراکونه دی او دې حساب کتاب ډیر جدا دی اس په دا شوق ارزان شوق ته وکنه په دی باندې خرچي ډیر راځي او هو دې خو مو دا خو ډیر زیات ګران شوق ته د دې ډیر غټي خرچي دې ساتنه ډیر ګران ده دی علاقہ باندې دی شوق سور اکثریت دی یاره شوق خوز د دې کم دی خو ان شاء الله سیوا بشي زکه چې رو رو خلک دی طرف ته اوس بیا زوړ وخت طرف ته زی موبایل دور دی خلک ټینشن نو کې دی سره لون دی ریفریشمنت کی نو دی طرف ته ان شاء الله دا شی به ډیریږي